الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين استطاع أما بعد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا وايضا قال الله تبارك وتعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا صدق الله العلي العظيم لا هرسن مخكي محترم جورنالستانو درسانو يا او ستاسو للارنه خپل درنو او قدمونو هیوادوالو او ورسره ټول نړیوال ته جوړل کومه خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم ورسته له سلامنه تاسو متول شاهدانو سه افغانستان خداسي او مقتطي قرار لری سه وې سو کولای لشلکلنه ډیره درنی او په چله مبارزې څخه ورسته خپل هیواد یو ځل بیا آزاد او مستقیل کړ او د اشغال تګر لدې هیواد څخه ټول کې په همدې مناسبت خپل ټول ولستا مبارکي وایم دا ستر افتخار او یاد دا تنها د محدود شمیر کسانو نه بلکې زموږ د ټول ولس مشترک افتخار دی دا سمقطول په هیغه سي افتخارات هميشه کم خلک غتي وله هغه خلک سي افتخار تي کوي او ياړي بولی هغه د ټول ملت په پای تماميږي او د دې ټول ملت د تاریخ برخه ګرځي په همدي اساس ټول ملت ته مبارکي وایم او د خراتون کي هیل کوم ازادي او استقلال اخیستل د هر ملت مشروع حق ده افغانان هم د خپل مشروع حق څخه په استفادہ وسو کولای لږ دې درنیشل کلنی مبارزه او جهاد څخه ورسته دغه ازادي واخلې او خپل هوا ته اشغال او د اشغال له تېمو څخه پاکي دا زموږ حق او ویلاو دې دا حق مو تر لاسه کړ په مقابل کې د لوی الله جل جلاله څخه شکر ادا کوو چې دغه یو لوی مقته تیمور وسول او خپل انعام زموږ په ولستان دی وک او دې ملت ته ازادي ورکړه اسلامی امارت اورستلدی سے ہیواد آزاد سو بهي چا په مقابل کې دی عقده او دخمنه پالیسي نه لري مختص طول په هيغو تری خبر د افغانستان کې ډیر بحراني حالت او جګړه ته رسوه په دې کې به ځین خلکو اشتباहात او داسې کرني کوي چې هغه د اشغالګرو کوټ ګټه تمامې دي خو کله چې موږ افغانستان ته راغلو غواړي چې افغانستان نور و جګړه میدان نه وي نور دلته جګړه د نن نه هیڅ ته پات ورسره بنا ان د علي قادر امیر المؤمنین د فرمان په اساس ټول او کسانو ته مخابله جهاد کې ولاړو عفو سره زمګل خوانه هم ټول اكو سوي دي او دغه عفو خاص دي د پاره وسې موږ نه وړو نور جګړه تکرار سي جګړه دوا مو کی او د جګړې عوامل باقی پات سي بنا ان اسلامي امارت نه هیڅ چا سره دښمنی نه لري سر لننه د ټول خلکو جهتون سره دښمنۍ پاتره سیدل ده موږ نه غواړو دښمنۍ کې ژوند وکړو او طبي خبر رسې هیڅ ملت هم خپل مقابل کې دښمنان نه غواړي نه داخلي او نه بهراني به له شکه څخه موږ په داس یو تاریخي مقتې کې قرار لرو چې و سیاسی نظام به جوړیږي د دې د پالیسي رسنۍ او موږ هغه منتظر هوادوال او نړیوال أغلب داډو وسیږي او سیاسی جوړښت باندي او د سیاسي پروسيجر په تکمیل باندې د موخدي مشرانو روانه جدي بحثونه روان دي او په نظر راته کبه موخدي د شایدان وو وسیګو چې سي سیاسي جوړښت منځ تراسي او یو قوی اسلامي هړرخیز او افغانان ته د منړو منلو وړ نظام ولرو ان شاء الله تعالی لکه څنګه چې کابل د اسلامي امارت زواكون لاسته ورغی دې خبرته دلتا زيني مشكلات په 130 تنځه او یا اندېخنه اگر ته مخ په دیغه لوی تحول کې تر اوسه پورې د کابل په ښار کې د مجاهدینو درا داخلي دون ورسته کوم تلافات نه لرو ځانې تلافات چاته نه دی او کتي ولې زيني اشوبګري کړي هغه په مقتنه په استفادې د زينه نانجارې او سرخوګې جوړکې څخه پیغه اساس باندې اسلامي مر متوجه سوسو د ښار امنیت ټینګي زه ټولې هوادوالو خصوصا د کابل خاريان ته اطمینان ورکوم چې نور به د دوی امنیت بشپړ خوندوي د دوی ستر مال او عزت به خوندیسوي زموږ ځواکونه د کابل ښار ټول اطرافو ته رسیدلې دي او امنیت ټینګسوي دا ان شاء الله هر ورځ به د بلې ورځې په نسبت امنیت ټینګي په دې امنیت ټینګونې کې تری خبر ده افغانستان کې خصوصا په کابل کې بهراني سفارتونه میشتي او د مختلفو هیوادونو سفارتونو دلته اوسېګ ديغه امنیت مقتدېره حیاتی او مهمه مسله ده د دې په خاطر دغه امنیت څنګه ځانګړي ځواکونه په کار اچولې دي چې ټول هغه ساحه چې شنه ساحه ده یا سفارتونو په کې اوسېګ ديغه امنیت فوق العاده دولباندي تضمین مینان ټول به هیوادونو ته دغه سفارتونو ته د استادو ته سیاسي نمائندګو ته د ملګرو ملتونو مؤسساتو ته او نړیواله اما بشری وخریموستا ټولتا ډاډ ورکوي چې دوی په وړاندې به هیڅ کوم هیڅ ډول اقدام نه کوي هیڅ زیان به نو رسیږي امنیت به بشپړ خوندې وي زموږ ځواکونه به د امنیت لپاره شپه او ورځ لاس پکاروي ان شاء الله تعالی به له شکه څخه موږ نه وختل څخه په کابل کې د تیری شوی د لانډ ورځو ګډوډي د رامنځته شي مګ بنا د دې د پارس خو وضاحت را منځسوي اسلامی مرتوګ تل تل څکل ولایات تسفیقیږي د کابل په دروازو کې ځمک مجاهدین او ازواکونه متوقف سي وړاندې لاړ نه سي ټولت امر سه شهادت د کابل په هیڅ ولسوالۍ کې هم نظامی تارقات و نه لري د دې د پارس د انتقال پروسه په اسانی سره بی له دینې تکلیفې یا جګړه کابل ښار ته داخله سي او ګرمېشت سیمه ده طبعا ځانبار سي نو بی له دینې بعد موږ د باندي مسایل حل کو او کابل ته په اصولې زده ول باندې زموږه هغه کسانو څوک سره راضي هغه را داخل سي او نظامی نزا ځواکونه صرف د کابل امنیت لپاره وي خو متأسفانه با دوایو سي چیرې ادارې د کفایتي وکړه چیرې اداره و نو څوک ولا اصولومن باندې ودرې ورخطای په تېخسوه لږه عمله کول امنتی ځواکونه سې دلته په کابل کې مخفله موږ نه امنیت ساتلو په عزو کې وسېدل وظيفو باندې مکلفو سي به امنیتو ساتي هغه مخفله وخت ته ټیخته وکړه مخفله وخت خپل کارونه پرې خودل دا د دې سبب سو چې ځینی اشبګره کړي او داسې کړي ساغه دې غډوري غوښتن کې اغوز د اسلامي مره له نوم نه په استفادہ باندې پزینو جنو کې په لټ مار باندې شروع وکړه ځینو خلک زوره ول پایل سول موږ هم مجبور سو چې خپل ځواکونه ته د امانته تامین په خاطر امر ورکو چې خار ته داخل شي اگر کله دینه مخې موږ اعلانیا درلوده ویلې موږ مقابل ته خاطر په مسلا شکل نه داخلي وو ولداز موږ مجبور سو چې د کابل خار د شو اشوبګر ته پرې نه دو او دلته بانکونه دي سفارتونه دي د خلکو عزت ده د خلکو قراني دي دوی ته باید نجات ورکو موږ مجبور څه ځواکونه کابل خار ترانه نه واسو نو په امي اساس د کابل خاریا نوس باید ټول داډا او سیګي چې دوی امنیت بشپړ تامین سوید بل شکه ز موږ او اولیدل کیږي سيزین نړیوال د افغانستان له فعلی حالاتونه کله کله اندېخ نه کی غواړو نړیوال ته د امریکا د متحده ایالاتو په شمول ډاډورکو چې د افغانستان له خاور نه به هیڅ چاته زیان او ضرر متوجي نه وي همداسه سی د سیمه یي وادونو ته امدارنګ خپل همسایي وادونو ټولو ته ډاډورکو چې مکو اجازه نه ورکو چې د افغانستان خاور د گاونډیو او یاد نورو ملکونو په ضد استعمال سي یا د اروپا په خلاف استعمال سي په دې اړه غواړو چې ټول نړیوال مطمن ووسيږي داډو ووسيږي اسلامي امارات خپل شمنو ته متحد خ یو خبر باید هیر نکو نړيوال هم کلسي د مخسر تعاملات داخلي کې مخهله کوسې دي بینړيوال اصول په چوکاټ کې د معروف او پیژندل شویو سیاسي تعاملاتو لمخنه زموږ سره خپل اړیکې تأمین کړي خپل تشويشونه مخ ته اظهار کړي مبهدوی د تشويش پر افکیدو کې خپل روسی هڅوکو خدای ته نه سي چې خدای مګل زموږ او نړيوال تورمن تنش پیږي سیاسي خړکېچ پرامن تسي او دو دوی زموږ د دي دینی اقدارو د دی دینی اصول, و و دی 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 اصول دی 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 او روايات پوران دي باید ډېر درناوي ولري ځکه افغانانو د دینی اصول لپاره ډېر درنې قرباني ورکړي حق لري خپل هيواد کې د دین او شريع اصول په اساس قوانينه منتقري ديغه په اړه باندې ديغه په اساس پریکړي وو کې د خپل خلکو لپاره یو نظام ولري دا د افغانانو حق ده مختص شاهیدانو د نړۍ مختلف هيوادونه د خپل ارزوښتونو په چوکاټ کې بیلابل قوانينه لري په ټول نړۍ کې واحد قانون نشته ور په یوه هوادونو ځانګړي قوانین او مقررات لري امریکا متحده متحده ایالات ځانته قوانین لري عربي هوادونو ځانګړي قوانین لري زما کو پیغام سای په گاوند کې هم مختلف قوانین مشاهدهانی افغانستان هم حق لري چې د خپل ارځختونو په دنه کې دا سه قوانین رامنته کې هغه د خلکو په ګټه دي زما د خلکو د عقیدي سره او دې غوډ غوښتن سره برابر دي او کله باندي باید هیڅ نړیوال تشويش ونه لري او زما درنی د موږ د دغ درنو ارځختونو ته باید دوی هم درناوي ولید دخزو موضوع یو مهمه موضوع ده اسلامي امارت متحده دخزو حقوق ته د شريعت په چوکاټ کې پابند ووسي زموږ د خواندو مندو هغه حقوق چې الله جل جلاله په شريعت کې ورکړي دي زموږ د ملت اړتیاي ايجابي هغه ټول ورکخزه د ټوله نه مهم انصره او برخه ده خځبه به هوا په بیلابلو برخو کې فعالیت لري او په چوکಾಟو د اصول په دننه کې به کار لري کار کبلې کا سي په دې تعليمی او مختلفو برخو کې اته ورتلرو د موږ ټول نه اته هیڅ کې دوی به موږ سره حضور ولري او فعال فعال به وسې کولې البته په دې ارزې نړیوال اندخنی لري او یا نور چاته اندخنی پیدا کیږي مقدار ورکو سره خځو پر وړاندې به هیڅ نه و توثیقوالي نه کیږي هیڅ نه و طبیب تبي اجازه نور کول کیږي البته اسلامي اصول یو چوکاټ ده سیاغا باید د مکسر نړیواله تسلیم کی او زموږ هوادوالي منی زموږ خځې مسلمانې دي هغه غاری خپل ژوند د اسلام او د شهادت په چوکاټ کې عیار کې واغې ژوند تیر مګ اومیدوار چې کله افغانستان له جګړې نه راوځي مګ د اقتصادي زیربنا او د بيته جوړېده او د جګ نه غورانو نه د بیرته راوټا په خاطر جدي اقتصادي ګامونه واخلو لنرېواله وادونه سره مګ خزمګه تعاملات پدرناوی بناو لګانو هی وادونه سره مګ پدې باندې خبره کړي لسه افغانستان ته اقتصادي منابع متوجي کی او په افغانستان کې افغانستان وکي د افغانستان ل اقتصاد سره مرسته وکي زموږ سره زموږ د هيواد په بیرته غون او آبادی کې مخ سره همکار اوسيږي په همدې خاطر اسلامي امارات ټول هيواد دل داړ ورکي چې ان شاء الله موږ به وسو کولای په ډیر لانډ وخت کې او په لانډو کلونو کې خپل هيواد د غیر کو او مثبت تغیر د ټول خلکو اقتصادي وضعیت به ښه کیږي ځکه موږ یو شی هڅو چې هر افغان خپل شخصي ژوند خپله غواړي که څه ده اساس افرادونو را ټولی کې په ټولانه کې بدليږي تبي خبره ټوله ټولانه یو لوی تغییر مثبت تغییر په اقتصادي برخې کې لري په تجارتي برخې کې لري د ډېر پر هغه تولا اساسي شرط سي امنیت هغه مخ خوندې کړي او ان شاء الله نور متحد سي امنیت راولو او یو جامع نظام به جوړو او دغه حکومت به د خلکو خدمت کوي سي هغه متحد وي هغه د خلکو خادم وي په خلکو باندې مسلت نه وي بلکې د خلکو دي ګټو لپاره د دنیا او آخرت دي کېګنو لپاره کارو ان شاء الله غواړو یو ځل بیا په پای کې ټول رسنوی ته اطمینان او داډ ورکړو زموږ تعامل به د رسنوی سره د اصول په چوکاټ کې دی د رسنې زو اصول په مبنا وب بناوي موږ غواړو ټول رسنې خصوصي رسنې هغه آزاد اوسیږي خپلواکي اوسیږي خپل به پرې نشرات دوام ورکړي او البته درې غختې موږ لار رسنوی لرو هیلکو ستاده دوی د اصول سره مخالفي نه وي او دوی هم موږ سره ومنې اول افغانستان کې اسلام مہم ارزښت د اسلام د اصول خلاف او د اسلامي ارزښتونو خلاف نشرات افغانستان کې کېدل د به تبي خبر رسنې زموږ سره نو منسوي کی بنا د اسلامي ارزښتونو په چوکاټ کې دنه ټول ازادي رسنۍ لري کولی شي آزاد راپورونه ورکي آزاد پروګرامونو جوړ کړي او آزاد خبرونه وکړي همدارز بے پرېتوب د رسنوي یو مهم اصل ده هله کوسي رسنۍ بے پرې وويسي به طرف وويسي په قضایاو کې بے پرې برخردو کی مګ غواړو چې رسنی په باندې سالم انتقاد ولري چې راتون کې اداره خپل نوښت ته متوجي سي راتون کې اداره خپل کم نمرتیاو ته متوجي سي او وسې کولی د تاسیس ځوانانو او رسنیو په مټ خپل نوښت درک او علاج وکړي څو ټولن ته خدمت رامنځته شي نو په دې اساس د ټولو رسنیو هله کوسي رسنۍ په لټونه به طرف او بې پرې وساتي او آزادې وساتي امدارانګي دی دی یو ډیر مهم شېدا ده چې پاکستان خلکو ته خپل ملي ارزښتونه ډیر ارزښت لري او ډیر قیمته ورته دي ملي ارزښتونه د پاره ډیر قرباني ورکړي ملي ارزښتونه هغه څه دي چې موږ ملت سره یو ځای کړئ او یو اتفاق مند ځوان سره کولای شو هی چاته داسې د نشراتو اجازه نه ساګه موږ د ملي ارزښتونو خلاف دی. لکه مثلا تعصبات تلمن وهل قوم پرستوی ته لمن وهل مذهبي اختلافات را پارول سمطي اختلافات را پارول صدا زموږ د ټولنې په ګټه نه ده او الحمدلله موږ د ټول ځوانان افغانان یم اکثریت افغاناندي دموږ د هواد ملي ګټه داسې موږ په یو متحد افغانستان کې ژوند کوو په وحید افغانستان کې ژوند ولرو او ټول مختلف جهاتونو سره په مشترک ژوند ولرو ټول قوم یو بل سره ورونغه اند ژوند ولري په دې اساس د تاسو ټول همکارۍ ته اچالرو او موږ سره خپل همکاري وکي په خیر کې چې تاسو ټول نن مینه کوم چې زموږ سره مدته په کانفرنس کې ګډون وک او سلامت اوسئ